فرعون لوی ظالم اول نمبر ظلم خیداو چوی انا ربکم الاعلى زستا سلوی خدای دا غل ظلم دی تعالی دا عقل دی خدای در کړی دا سترګی الله دی لپاره در کړی دی چې دا خدای مقابله کی ودرېګا انا ربکم الاعلى زستا سلوی خدای نمبر 1 دویمه سوا بنی اسرائیل او سیدل په مصر کې دا د یعقوب علیه السلام نوسیو یعقوب علیه السلام چې کله مصر تراغی د حضرت یوسف علیه السلام ملاقات لا نو د یعقوب علیه السلام دولس بچیو دولس د دې دولس بچونه دا غنه سب خور شو او د مصر د نیمه نه زیات یا نیمه ته برابر دا د یعقوب علیه السلام اولاد شو د مصر چې کم خپل خلقو ذاتی کم خلقو بادشاہی د هغې په لاس کې وه وزیران هغوی و فرعون د هغوی نه و هغې ته به قبطیان وې نو هغوی به د موسی علیه السلام په دې قوم باندې د بني اسرائیلو کې موسی علیه السلام هم وروسته پیدا شوی دی هارون علیه السلام هم پکې پیدا شوی دی نو هغوی به په دوی ډېر زیات ظلمونه کول دا د ټټو کار به په دوی کو ټټی به پې صفا کول لارو کوڅو کار دا چوړیانو باندې چې موږ نن کوم خدمت کوو ډېرانونه به په دوی چلو او په ښځو به ولا په کورونو کې خدمتونه کول چې تاسو خو د بار راغلی خلک یا تاسو خو د مصر خلک نه نو موږ لا په کور کې خدمتونه کوی په ماشومانو به ولا خدمتونه کول او چې کم کمزوري کارونه به نو ابا بن اسرائیلو کول د یعقوب علیه السلام لقب اسرائیلو د هغې اولاد به کول دا کارونه نو فرعون خوب ولیدو وی زه په خپل تخت باندې ناست یم او یو سړی راغی په زمري سور دی په زمري باندې او چابک وسره دی او دې نیغ زما دې دربار ته راننوت او چې دربار ته څنګه راننوت په زمري سور دی خدای پاک دا څوک دی او راتلو سره دا غزمري نه کوز شو او زما دې تخت له اولته ورکړه چې لته ورکه زما تخت پریوته او زما ګریوان ته لاس واچو او د تخت نه سر دلاندې لاندې راغلو نو فرعون د خپلو خلکو سره مشوره وکړه وی داسې خوب مې لیدلی دی صاحب دا زمري باندې چې کم سړی را روانو نو دا دې په خیال کې راځي چې دا د کم طرف نه را روانو سین شکل سړی و یو دا د بني اسرائیلو د طرف نه را روان هغه زمونږ نوکران قوم چې کم دی د یعقوب علیه السلام نوسی هغې طرف نه را روان او شکل یې هم د هغوی په شان معلومېده د هر چا شکل معلومېږي د هر قوم د شکل نه پته لګي چې دا د دې قوم سره تعلق لري لکه د پنجاب نه یو میلمه راغی دلته کېناسته او تاسو سره خبرې هم نه کړې تاسو ته پته لګي چې دا د پنجاب دی د پښتون نه مخ نه پته لګي چې دا پښتون دی بیا پښتنو کې هم د بعضې علاقو خلک پېژندلی کېږي کدا د پلان کې علاقې دی دا د پلان کې علاقې دی دا د پلان کې علاقې دی وی بالکل شکل نه داسې معلومېده چې د یعقوب بل اسرائیل والا دی او دا غیره طرف نه مراغه وی صاحب د خوب تعبیر دی واضح دی څنګه دی وی دوی کې به یو الګ پیدا کیږي بادشاہ به مندان اخلي او سردلان به غورځي او طاقت به وسره ای د کزمای طاقت ته کونټه پلاس کې او چوکا پلاس کې نیول دا طاقت ته او استاد دربار ته به نغران نه وځي تاکي به دونه جرأت نه کړي منې کې او نه بهستا نوکران منی کولی شي او دا تعبیر او ټول او بالکل دا تعبیر څوک وسره بس وی دا چلو که چې دې ته بند تړل پکار دی سیلاب چې کله په سر راشي نو بیا ته ځان نه شي خلاصولی مخکې نه به ورته بند تړي دې ته مخکې نه بند تړل پکار دی څنګه به بند تړو ورته وی بس اډر کوه او بني اسرائیلو کې چې څومره ماشومان پیدا کیږي دا مړه کوه دا ختم کړه بدالک باړو پیدا نشي یعنی دونه قمقلو دومره بے وقوفانو چې رب العالمین د کوم سیس فیصله کړی وي هغې ته څوک بند تړلی شي الله فیصله وکړه چې رب فیصله وکړه سپیره بچی ته هغې ته بند څنګه تړی تا هغې ته بند نشي تړلی خو دا ردی او خپل سوچو د الله د حکم د الله د قیدې او د الله د فیصلې په مخ کې زمارونو د انسان تدبیر اس کار نشي تقدیری مسئلوں کی تدبیر کار نہ کی تدبیر فیل کی گی بیا تو با ارس عمر تدبیر استعمال کے خوچے تقدیری مسئلہ پیراشی ہو دے تقدیر تورا پیراشی تدبیر فیل تو بچے بوزے او تبے پاسپتال کے داخل کے چیدے با بچی خوچے دا مرگ تورا دا اللہ دا طرف المقدر پیرا پریو دی اگر تدبیر ختم دا ڈاکٹر پا مخ کی بات ساخی جی
پاپریشن تیٹر کے بتے ساخی جی اکسیجن بہت لگی دلے اسا بتے خی جی دا زلو مشین بہت لگی دلے اسا بتے خی جی ولی تا تدبیرو کو تدبیر دا پاس دا چاہ تورا رالا دا اللہ دا تقدیر اے کیسا ملکن خیر و خلاص نو سپیرہ دلتا دوکش دا غا وقت کی دے سپیرہ لپکارو چو یرے دے او تا ولی مانا بات شیبانی ولی بسر دلان دے غرزے گا دالک بسوک چاک دکی بطاقت سوک پیدا کی اللہ با پیدا کی ما خدا خدا مقابلہ کی دا خدا اعلان کرے دے اوہو دانا دا پکار بس تو بطائب کی دل پکار ہوا تھا لیکن اگر نور مچت شو اڑا ریو اس تو وی بنی اسرائیل کے چھو سبرا ما شمان پیدا کی گی اگر وجنے ظلم زیاد شو دابل ظلم اگر اللہ سر ظلم او ورپسی مخلوق سر ظلم چی پا بنی اسرائیلو باندی تخپل ٹٹے پاکے او تا پیلارو کسی جارو کے او تا داغی پا خدو پا معشومانو پا کورونو کی خدمتو نکے او پا ٹوکی پی کارو نکے او ڈرانو نکے خوارے دا غیو ظلم دا بل ظلم شوش بس چکم معشوم با پیدا کے دا پا گوان کی پتہ لگی جازوسان گردل معشوم بے رواج مون مخ کی بیلال کر چاگا کولش لیکن زمارونو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چہ ظالم دے پخپل ظلم باندے سر نو چتے ظالم دے دانو چہ ظلم کوم او ما تسوک نشیرہ رسے دے اللہ پاک رسول اللہ مبارک فرمائی ان اللہ لیملی الی الظالم خدا ظالم لے محلت ورکے خوچے کلے انی سینو بیتی سوک نشیرہ خلاص ہوئے بیا اقا ظالم چغی و باسی پکٹ کی پروتی او یو یو چغی دا اسمان پوری خیجی خو اللہ بیا رنی بلی بیا رونس مگا خون اخری کئی کلب یو دے سلو باسی کلب بل دے سلو باسی کلب جامی کرپی کلب دا خوراک شیر وردی خوچے کلب دا لٹ اگر سیخ پی دا پاس راغی باس بیا اسم نشتا خبر خطا نبی علیہ السلام فرمائی زنویب چی اللہ ظالم لمحلت ورکی چی کلے ونیسی بات بیان پریدے او نیتی بیاس وقلا سولیش خدا منگا ایمان دے اللہ پاک دا سیو کرلا چی دا قوم وطلو چست سیب دا خوچی دا ما شمان تا وجنے نو دا بڑاگان بمبلشی دا زوانان بمبڑاگان شی نو بیا با کال دو سالور لس شل کال پا زمون خدمت سوکتے نو دل تبیا تیر ہوا تو وی یو کال وجنے بل کال موجنے اس پیرے بچیا اس پیرے بچیا کپدا کم کال کے نو وجنے دی کیا گا پیدا شی سبکی نو چی پا کم کال وی موجنے نو پا آگا کال خدا حضرت حارون علیہ السلام پیدا او پا کم کال چی وجنے نو پا آگا کال اللہ پاک حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا او چی سنگ موسیٰ علیہ السلام اللہ پیدا کھو نو اقا زینا اطلاعو رسید پولیس تا چی دے کور کی معشوم پیدا شوی حل کو تا پتے لگ چی پولیس والا سنگ پا کور را دن نشو اللہ دلتا دا موسیٰ علیہ السلام دا مور نا اقلو تختاو بعضی وقت اللہ دا سنگ کئی او لگیا دا تنور چی دا موسیٰ علیہ السلام مور تنور چولی دے او خشاکی پکی چولی دے او تنور کے اور بلیگی غرغانڈا دا او دا بچی و سردل تا پا دا غیق کی دی موسیٰ علیہ السلام و سردل غیق کی دی او تا نور اچولے دی او دا قدی چی کارندہ پیرا دن نشو اللہ دماغ التقلل بلکل دا موسیٰ علیہ السلام پا مور لیون تو بلیونی خونے پوئی گی موسیٰ علیہ السلام تا نور کی اگر دا اس لیونی خونے پوئی گی دا وقت خود جنون راوست تا نور کی چی اگر دا اغیر آل الماشم سے جو دا تول کوری اولٹا اولٹا ما شب کن دے اخدا خو پاگل دا لی بنے دا بس اگی واپس لار چی واپس لار دا موسیٰ علیہ السلام دا مور پا دماغو کی واپس خود اقل راوستو او مجھ بچے میں سشو موسیٰ علیہ السلام تنور کی پروت تے و گت اخلق بندلے دا و دا پیو پدے غروی او رو چاہتے کس دا مظلوم خدا مدد کئی چیر اچھا تے کہا اس کو پتہ لگی دا چی دا خو ماپ نپری دیوس بیا رازی اللہ پاک و تعالی کی واچو صندوق جوڑ صندوقی جوڑ او پا صندوق کی دا بچی وروا چاوا وروا چاوا
او بندے کا او دریاب تا ورولا دریا نیل تے ورو گردو او لور توی بچے زوار پسے رو رو ور پسے زا چی پتو لگی چی دا صندوق کم خوازی معشوم صندوق کے پروت تے اس چی اللہ پاک کا دا چا دا جن فیصلہ کری قسم پا خدا کا سوکتے ساو باسی او چی دا چا دا مر فیصلہ اللہ کری بانا بورتا جوڑی صندوق رو رو چپا اڑی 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 دا فرعون دا محل دا دریاب پا غاڑا او دا دی دریاب نا یو ولا دا دا محل تا دن نتلیو نو جبریل علیہ السلام ولا رو رو دیکا ورکی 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 اغوالی تا ولا جوڑ کر پا اغوالا کی دن نلا ال دا فرعون زنانا و فینزی و جنکی را غلی دی اغید آغا چمن کی دا لختی پا غالا دا اغوالی پا غالا لگیا دی یا لام بیا لو بکی صندوق ورغی یو سانگ اخکتا واغی سرون خطا او دا صندوق کسی دی که رو چتے که او صندوق کلو که خشتا معشوم پکی پروت دی اقل سوی اوہو دلتا اقل جدا مسئلہ دالا او خو خدایا دا دشمن کور تا ورغ کم دشمن نا چه کور یری دو کور لا ولا معشوم لا اس بسکی گی او چه بی بی آسی سنگ کو لو کو معشوم رو چت کو سینے پوری اونی وا بس اتفاقی رب دا بی بی آسیه پزلکی دا موسیٰ علیہ السلام سرا مینو چولا چه فرعون را گی ایوی یو خبر در تکم خوگل زمان بمانے او فرعون پا دی عشقو سبا وی وای سبا یو معشوم میں منتی دی دقا صندوق راولو او زمان دیر خواخ دی قررت عین اللی ولک ستا دا پارمم دستر گو تندکوی او تبم پی خوشحالی و زبم پی خوشحالی کم دی دا دی وی ستا دا پارا بی خو ما دا پارا ندی علماء وی وی که فرعون دا سی ویلیو چی او دا ما شم بس تا دا پارم دا خوشحالی ذریعی او ما دا پارا بم دا خوشحالی ذریعی ممکن دا چی اللہ فرعون تا ایمان نصیب کلی وی دیلم خود جنت تا رسولی وی لکا دا بی بی آسی ای پشان تے وی تالا بی مالا بنی نا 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 آسی ای نپریدم آسی نا دا غا ما شم نی بی گورا دا خود ما غیگ لر آگے ما سر بلوی شی ستا غیق کے بلو بے کئی ستا بچے بھئی نو سنگ بستا دشمن شی تانا بسنگ بات شئی والی اغلط خبر پریوتا اغا موسیٰ اللہ دا دشمن پکور کے لوے کر او دا چا پینا غشتل چی چا بم سینے تا چا پینا غشتل اغا خور ور سردہ خو پی جنی ازان خو نخی ورتا یارا وی زمان یو بن اسرائیلو کی او خضر پیڑیر خواگو دی کم معشوم کی سینے تواچینو سینے ار معشوم اخلی وی تورشا راولا اور پسی دا چلالا مورتا وی موری اگا معشوم خود فرعون کورتا ورسید ادھا ما رور خود چا سینہ نالی او جالی او توی چی ماو تستا علوی چی دا قسی او خدا دا او پی خواگ پی دی ار معشوم کی سینے تاچی نو اگا پی خوری نو اس اللہ سکی که دا نیغا تلوی چی خور زم نو شک بے پی کو چیم دا دی بچی دی وی نا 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 دی پردی بچی ورطا وچی رشم لو بولی چی دان لکلک کی پی دا فرعون اکار اندگان لالا او ورطاوی چی اگا خدا خون نرازی وی گورت سمرتان خاچی غواری مون ورکو او را دیشی دا مون پا دی محل که دا مون دا ما شم مون تیری پی باولا ورکو دا موسیٰ علیہ السلام امنا نشم که دلتا تنخواب امرا کئی ڈوڑے امرا کئی او قدل تیدر آوری در پردوب محلون تا نشمت لی بی بی آسی فیراؤن تا ویلتا بے ولو لی گزن وی خواب وی لے گا خپل بچے واپس غیگ لخ دے راوست خپل کور لے والا راوست تنخواب والا بیل مقرر شو او پروٹوکول و تا بیل مقرر دے سیب دا موسیٰ علیہ السلام دا مور دیر لوی عزت جی دا فیراؤن بچی لپیور کئی دا فرعون ما شم لپیور کئی خلق برات تلو دیتا بھی دا من سپار شکا دا فرعون خدی دا من سپار شکا گورا اللہ پاک چی دی آدم پختانا وی وی چی خدای بچ کئی نو سر ولا دا کانی لان دکا خو خدای بچ کئی دا سی دا کنا شل دا سرائی لگی دلی دی شل دا او خدای بچ کلی دی یو دا لگی دلی دی امر شوی شل دا لگی دلی دی بچ شوی دی یو دا لگی دلی دی امر شوی دی دا زلو مریض دے او ڈاکٹر ورطا وی بس تا پریشن ام نکی گی ستا شوگر دے ستا دا سی بیماری چی ستا پریشن ام نکی گی اجام دے گر دے پا
په بل ټوخی راغلی دی هسپتال تم نه دی رسېدلی په لاره دې سوتې دی. نظام چلوونکی څوک دی؟ الله دی. ژوند او مرګ د چا په لاس کې دی؟ د الله په لاس کې دی. او عزت او ذلت د چا لاس کې دی؟ همدا رب العالمین په لاس کې دی. هغه موسی علیه السلام خدای لوی کړ او هغه فرعون ظالم خدای هلاک کړ او څنګه هلاک کړ. موسی علیه السلام خو خیر قصه اوږده ده، هغه ټوله قصه درته نه وایم. هغه لوی شو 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 او بیا لاړ د شعیب علیه السلام علاقې ته. د هغه کار به داسې و چې فرعون پې پوهېده روستر وده چې دا غالق معلومېږي. هغه به کار داسې کو چې فرعون پوهېده هوښیار و چې دا غالق معلومېږي. نو بار راوتې دی دوه کسه په جګړه دي، یو د موسی علیه السلام قومي دی یو د فرعون قومي دی. نو اپې غټ پنډې تړلې دي د موسی علیه السلام دی قومي ته وي دا راسره یو شه او د فرعون قومي ورته وایي وي دا خو نشم وړ. لیکن موسی علیه السلام راغی، اے موسی راشه دا سړی په ما ظلم کوي. هغه ویل لکه ولې په ظلم کوي؟ دی د وړي شي چې ته پې وړې. وایي هو دی وړي، دا زموږ نوکران دي. هغه ویل لکه سم شه ظلم مکوا. وی نه به په دغه خاوړم. موسی علیه السلام بیچ بچاو کو چې دا شی پیو نسی. هغه موسی علیه السلام سره ګرم شو، ته خو هم د دغه قومه بچ. موسی علیه السلام سوکو چات کا خو چې د مرایله د شاله ولا رو براو کنه، نو لاندې را پریوتاو ساته وته. خو د موسی علیه السلام سوکو اوس هم پښتو کې خلک ویل کا وی د بشیر جان لته نه د موسی علیه السلام سوک ته وای چې سوکی ورکه بس سلی پس بکا پریوتا و خرالید مل شو و سار لا خوب پتاونه لگی ده غرما وارو سوکونا. یو موسی علیه السلام خبر ده، الله خبر ده، یو آغا سلی خبر ده. و سار لا دغا الگ بل چا سر پا جگل ده. بیا موسی علیه السلام پا لاره تیره ده وی راشه کنا دا سلی پا ما ظلم کئی. موسی علیه السلام تو تا خود خلاک کا پرو نم ده و سر جگل کوله او نن بل سره جګړه شروع کړې ده اوس بل لا باندې وجنې. خبره خو بیچ بچاو چې خو هغه هلک پوه شو چې هغه پرون هم ده وجلې ده. هغه لاړ فرعون دربار ته وایي صاحب هم هغه هلک دی که نه، پرون چې کوم سړی وجلې ده ده وجلې دی. ما خو هر څه ولیدل. بس موسی علیه السلام ته یو نیک سړی په مجلس کې راغی، وی خپې وباسه وطن نه ځه، ستا متعلق فیصله وشوه چې دې مړ کوو، دا هم هغه هلک معلومېږي. نو موسی علیه السلام لاړ مدین ته پیاده لاړ. ډېر مزل یې وکړ، ډېر مزل. او چې مدین ته ورسېده نو ستړی ستومانه دی غریب. او هلته یو کوی دی، کوی باندې خلک خپل اوبه راوباسي او څاروي سیراب کوي. او دی یو غالې ته پرېوته و سر ته څادر یا تیږه کېښوده او الله ته یې لاس اوچت کړ. رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. خدای زه ستا خیر ته محتاج یم، خیر به ته نازلې او الله ستا خیر ته زه محتاج یم. او واقعي چې د هر چا نه دې نه پوره شي نو بیا به چا ته چغې وې الله ته بوی. او الله بیا په بنده مهربانه دی. زه هم شکر دی چې د الله شته چې موږ ته چغه ووه. مظلوم باندې که ډېر هم ظلم وشي نو دی به چا ته چغه وی الله ته. او رسول الله مبارک فرمایي حدیث کې راځي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائے چې د مظلوم د آه نه او د ده د فریاد نه د خدای په دربار کې زر رسیدونکي شی بل نشته. دا ډېر زر رسید. او د مظلوم آه رسول الله مبارک فرمائے دې ته د اسمان دروازې ډېر زر کولاویږي. او دا آه چې الله ته ورسیږي نو رب العالمین سوی اے مظلوما لانصرنک ولو بعد حین، مدد بده کوم لک سات پس تینی خو مدد بده کوم، زموده پس بای خو مدد بده کوم. اللہ مدد تاوز گورا، ظالم تم گورا، مظلوم تم گورا. چه خلق و سنگ اخپل گره چیلی و خان سیراب کلل نو یو غطه تیگه با چه ابا گرنو کسانو چطولا او پکوی بی خودن. نو اغی خلق و اغا تیگا واغشتا و دا کوی دا پاسه کی خونه لگه شانته و بی بار پا حوز که پری خونه. او دا دو جینا که نی دی
اغی خپل گړه چیلی منی کوي اخواتا نیره پریدی و چې خلکو تیګه کې خاودا او بلګی پاتې شوی نو موسی علی السلام د جنکونه تاسو کو ولو تاسو سوکه یاره زمونږ یو بابا دی بوډا دی سپینګری دا غلونه یو رورم نشتا امون با الا د خپل گړه چیلی سیراب کو چې د خلک لار شي خلکو سره یو ځای مون نه ورځو چه اگوی تیگه که خودا او بخولگی پاتی شوی پس موسی علیه السلام ور پاسید او پا یوازی اگه تیگه اونی و اخویقلا او پیغمبری طاقت تی او کم بورقا چه با لسو کسو ریستل پا یوازی گرگلی تو کورابی بستل او جینکول اگه گر چیلی سیراب کلی جینکی لالی او موسی علیه السلام بیا سرو لگو او اللہ تا محتاجید که خدای دا بسکو نیر لری بالو شپا با کم دیتی رو دا بسکیگی جنہ کہ لارے پلار تا وے تا شعیب علیہ السلام لونا وے بابا دا سی ولکتے او بے کسب سو کا معلوم ہے اسی نشتا او جامیم دا سفر دی او بابا ڈیر مضبوط تکلا دی وی ورشے واس کے وقت نیا وہ پسرا لا اور تو اے مر گری زما پلار دی غواڑی ان ابی یدعوکا بابا میرے تا آواز کئی چتا مې لکه مې ګړې چې له سیرا پر داغي مزدوري درکې مزدوي ز ډېره خدمه خود خدای له پاره کړې دي خو چې سره کوي زور بشرو سړی ک نیک سړی وینو سب برهنو مایي به ته وایم جنې مخ کې د موسی علی السلام ورپسې دی نو موسی علی السلام ورته وی غ جنې تا وی اخو راکې ته رستو شه ته چې مانا مخ کې نو دی هوا سره ستادا پنسا لقی نو دا وجود دی ما تخکاری نو ترستو شا او ما لاواز را کوا چه خی طرف تتاو شا یا گست طرف تتاو شا پا دی چلی شعیب علیہ السلام لو رسو شعیب علیہ السلام چه و تو کتل معلوماتی تیو کلل وی دقا چل شوی دی وی فکر ما کوا دا ظالمانو لخود بچ کلی دلتا دا فرعون بعد شی نچلی گی دقا غم خود ختم اجینه و توی بابا زن سر خوب مزدور نیسی کن نو دینه نیسی مزدور لدو سی پتا پکار دی یو طاقت اخو منگو لی در خط مضبوط تی اب اور قد لسو پا یوازی رو باسی اگر تیگا پا یوازی پا کوئی کی خوانا یو امانتگری ولا شرط تی نو سلی امانتگرم دی پلار زمان خپوتا ندی کتل نو شعیب علیہ السلام متوی ای بچه که زمان سرا دی سو وقت تیر که نو یو لور بدر تا پا نکا کم اتک آل را سرا تیر که اتا او گلس دی تیر کل نو دا بستا میرا بانی بی موسیٰ علیہ السلام دی رخ دا لس کالی دا شعیب علیہ السلام سر تیر کل لس او شعیب علیہ السلام و تخبل لور پا نکاکلا او دی و توی موسیٰ علیہ السلام چوز خودیر وقت تر شوی دا دخبل وطن دا مصر تا ال تبس مور بوینو رور بوینم او کیلی شی ما سوکن پی جنی لس کالی دیر مودا دا دا خدم ام دان سر بوزم وی خزا گڑی چیلے والا ورک وی خان گڑی چیلے من سر والا او دا خدر ام بوزا او دن نورشا یو چوکر آوال یو کونٹے چی پلا را گڑو چیلو تا بی پانے غرزے پانے سندے چی موسیٰ علیہ السلام لار چوکر آواغشتا شعیب علیہ السلام توی دا میرا آواغ وی دا کی دا بل راوالا اگر کی خو دا بل راواغشتا چی سنگ شعیب علیہ السلام در آغی بیا آغا کونٹے وا نیک بخت در تویم چی دا کی دا بل راوالا اے کی خودا بل راواغشت حالتا سلو پینزش پک کونٹے پرتے بھی چکمی لبے بلی لگوتے وڑا بیا با قلاس کے رات لا شعیب علیہ السلام دے زبچی دا دی پا قسمت تا دا اگا کونٹے دا چی حضرت آدم علیہ السلام دا جنت نا لسی زدان سر روڑی ہو پکے داوا زدہ افستا نصیب کی دا زوڑا پلارا والا خدے بچے مورک موسیٰ علیہ السلام نا پا کوہی تور پا غالا کے او رب العالمین ورطا پیغمبری مورکلا او چی کلے دا خذ بچی کی گی شپا دا او تیار دا او زل زل دے نو دا غا وقت کے زنانت دا گرم و ضرورتی نو خذ وطوئی چی دا بسک او دا خو شپا دا نو مخامخ اورو لی دا نو موسیٰ علیہ السلام خذ توئی ویزا وردم دے اور سر بخامخا سوکی اور بغیر دا انسان ننی نو زا ورزم کسو که انسانی تالا براولم استادا دی معشوم دا که دو خدمتو کی او کسا گرم سی دونے که دا تراولم نو خزا و توی دا سکارو کا که دی علاقہ کی ماران دیر جاتی گوری
نو یو خو سپلی پخپو کا او بل دا کونټی لاس کې والا. نو موسی علیه السلام ډېره ښه ده. نو چې سنګ لاړه نو هغه یو اونه وه او د هغې نه رڼا ختېدله. ظاهر کې داسې معلومېدله لکه چې اور یې خو اور نو. نو دی حیران دی چې خدای د ونې په سر اور بلېږي. نو شونټی راواغېسته او هغې ته نږدې کړه. نو چې نږدې کړه نو هغه اور ته اوچت شو. نو چې دې سنګ شونټی نږدې کوي نو ورته برخېږي. خدای دا سنګ چل دی. نو په دې سوچ کې دی چې د هغې نه ورته اواز وشو، ای موسی انی انا ربک فاخلع نعلیک، زه ستا رب یم اور نه یم. فاخلع نعلیک، پڼی وباسه، انک بالوادی المقدس طوا. دا خو ډېره پاکه علاقه ده، پڼی دې وباسه. نو دې وایي الله کوم ځای اواز داسې راځي، د الله اواز یوازې په غوږ نه اورېدل کېږي، د الله اواز انسان په هر اندام اوري. د بنده د اواز په شاید دنه چې په غوږ اورېدل کېږي. نو دې سر تاوي راته وایي ای نه انت یا رب، الله کوم ځای، الله کوم ځای. رب العالمین ولې دوه معجزې ورکړې او اډر یې ورکوي د فرعون لته، وایي د هغې خو په ما بدل را پورې دی. فکر مه کوه، هېڅ غږ مه کوه، هېڅ فکر مه کوه، زه له سرمردګرې مه کنه. کونټی به دي چې کله هم تکلیف درته پېښېږي دا غورځوه، اجدها به ترې جوړېږي. او کاغذ نه بل دلیل غوښته، نو لاس ترخ کې منډه او بار راوباسه، هغې نه به رڼاګانې خېژي. وایي الله مال ملګری په کار دی، وایي زه ستا ورور هارون مې دله ملګری کړ. چې موسی علیه السلام څنګه راورسېد مصر ته، هارون علیه السلام الله خبر کړی وو، ځکه هغه ته پیغمبري مېلو وه، هغه استقبال ته ولاړ. ورور یې ځان سره کړ او نیک فرعون له ورغی. امت قصې وشوه چې کم خوب فرعون لیدلی و، نیغ په دربار ورغی او چا کې جرت نو چې ورته وایي چې په دربار مه راځه، دا خو د فرعون دربار دی. نیغ ورغی او فرعون ته مخامخ ودرېد. هغه یو خوابل خواب چې دا لږ څنګه راغی، کونټی وسر داسې کوي چا کې جرت نو چې منې کړی وي، ته څنګه راغلی لکه ورته وایي زه موسی یم ښه پېژنې مې چې تا سره مې کوم وخت تېر کړی دی، زه د خدای پیغمبر یم، دا مې ورور دی هارون، دا هم د خدای پیغمبر دی، او موږ راغلي یو. او بس ډېره ګناه دې وکړه، ډېر ظلم دې وکړه، اوس هم الله دله مهلت درکوي، توبه وباسه، اوس هم الله دې معاف کوي، توبه وباسه. الله یو منه، موږ د خدای رسول منه. هغه چې خوا دې خوا کول، موسی علیه السلام ته الله وي دا کونټی وغورځو، او چې کونټی وغورځو او د هغې نه وجدها ښامار جوړ شو، او فرعون غروال منډه کړې. زمو بعضې کتابونه لیکي وي او یا دستونه وکړل، او څوک وایي شپږ شلې وکړل. نو مې دا دغه وخت کې چا شمېرلي او دستونه څوک د چا شماري. خو خیر، خلاصه دا ده چې دستونه پې ولګېدل، یاره پې راله، منډه یې وواله، او موسی علیه السلام ته شي کنټرول کا، چې قابو کړه اوس که موږ پسې خوله را اوچت کړه خو غرق به هم کړي. دا په الله یاره تېروله. موسی علیه السلام چې کونټی ته ګوتې کړې، هغې نه واپس امسا جوړه شوه. او ته وایي ستا څه دلیل دی؟ وایي دا دې ونه لید بیا در پرېږدم. نه نه نه، خدای ته وګوره، بیا در پرېږدم، دې تخ کې در پرېږدم درته. موسی علیه السلام لاره وویست، تا سره وویست، هغې نه رڼا ختې ده، خو د برګي مرض په شانتې ده پوره رڼا یې کوله. څه وایي؟ وایي ته خو جادوګر یې، جادوګر دله راغونډوم، که تا وګټله ته به په حق یې، که هغې وګټله موږ به په حق یو. ډېره ښه. یعنی داسې په موسی علیه السلام دغه کونټی یاره تېره شوه چې نه هغه پولیس ته څه ویلی شو، نه فوج ته څه ویلی شو، غږ یې نه شو کولی. هر چی سره به گزاره وکړي، خو چې چا سره کونټی وي د هغې نه مار جوړېږي، والله که ورسره گزاره وکړي. معمولي غوندې داسې یو جټکه ولې یو سه پله به منډه وایي. جادوګر یې راغونډ کړل، د اختر ورځ ده. جادوګرو لاول د موسی علیه السلام سره خپله خبره وکړه چې که موږ وګټلو څه بهیي، مې نام به هم در کوم، تنخواه پیسې هم در کوم، او تاسو به ټول د قومي اسمبلۍ او د سینټ ممبران به یې، او د صوبایي اسمبلۍ ممبران به یې، غټ غټ ممبران به یې، دنه غټ غټ ممبران جوړوم. دا اوس چې کوم ستا د صوبې او د قومي ممبران دي، اوس بولي لګېدلې ده ښه. یو یو د صوبې اسمبلۍ ممبر په شپږ شپږ کروړه او په اته اته کروړه خرڅېږي. ګډانه وچیلي دي، ګډانه وچیلي چې څنګه خرڅېږي. افسوس، افسوس، خپه کېږي ما. موږ هغه خلق اسمبلۍ ته لېږلي دي، هغه خلق چې نن هغه لکه د حیوانانو په شان خرڅېږي. دا
دادمو مشران دی زر افسوس که کل پروزم یو وی اغا غل دی بلوی دا بل غل دی نپویگو چه ساس پک سور دی سپریم کورٹ وی تغالی کزیگا ابل غل دی کزیگا های کورٹ وی ندان دی ابل غل دی دادمو مشران دی دخل کولا بگوٹو نوار کهو داو دمونگ دا قوم مشران جوڑے گی نن بولی لگی دلی دا ایم پی اگان بخرسی گی او اتو کروڑ روپو تا پرون ما تا چاوی چی اتو کروڑ روپو تا ممبر قیمتو رسید میں دا خوڑے لوی مضبوط تی دے دمرا قیمت خود بل چانشتا دمرا پیسو بانے خرسی گی دا کم قوم ممبر بخرسی گی ہاں دغه قوم به دقه سپیره له دغه خینزیر له اوټ ورکړي چې کم خینزیر تا نه اوټ واغشت او جمعات په جمعات او کوټه په کوټه وګرځید او دی بیا خپل اوټ خرڅی او ځان خرڅی بهر کې دا پکې ځان نه مساله ده خو خبره مې دې پورې کوله دا سوال خو به د خدای نه کوو کنه چې خدایا ممکن خپل یاره پیدا کړي چې مونږ ار وخت نه یری او خدای زمونږ د دې وطن بشران هم هغه جوړ کړي چې دا غي په زړه کې ستا یری بس چې ستا یری پړ کې نه کنا او صرف زمونږ د خرصولو د پاره دین خدای داسې مو مقرره بهر کې زمارونو جادوګر راغون کړل د اختر ورځ د میله د جادوګرو پړی راوړل او ساګانې راوړل په میدان وغورځول او دومره ماران تی جوړ شو دومره ماران چې حضرت موسی علیہ السلام باندې یار رااله او قران وی وجاء بسحر عظیم دې لوی سحر یې جوړ دې سحر موسی علیہ السلام یار چې خدای پاک دا خو پسونه نه په زرګونو باران دی کله ما کونټر یې جوړی ودین جوړ پر او دا خوري الله یې مېریګا ورغورځوا کونټر او چې موسی علیہ السلام کونټر سنگ وګورځولا کونټه لګیا شو او یو خولی پدا یو غاله کې کلو بلې پدا بل غاله کې کلا او چې شلقې ورک ټولې را غون کړل او شخوان دې په ونه و غونډې تیر کړل او کونټه والا د موسی علی السلام مر فرعون طرف ته ور روان شو او چې ورلل نو پاغه د ټیزونو باران چیلیسا چی قابو کا موسی وین نه دې پر خدای ته وګوره ستاره غرب باندې قسم چې ستا مشه قابو کا غر کې اس منه کې نه منه جادوګر پوي شو مولا مولا پیجنې ناتوان ناتوان پیجنې جادوګر جادوګر پیجنې هغه پوي جادوګر نه ټول په یو جا بچل کړي آمنا برب موسی و هارون زمونږ د موسی او د هارون پر ایمان ټول مسلمانان شو او فرعون سوی پرې دمم چتا لاس او خپې د نه پرې کوم خې لاس او ګس پا او لخکر یې راوېسته موسی علیه السلام الله سره مشوره وکړه څه وکړم چې داسې وکړه چې دا چې څومره مسلمانان دي ستا د قوم او دا جادوګر هم ټول مسلمانان شو دا والا وزره ته لار خیم ځه الله ورته لار خوله دوی تلل او فرعون ته اطلاع مې لو چې سړي خو د نه وتښتېدل هغه شپږ لکه لښکر د فرعون ورپسې شي موسی علیه السلام ته قوم وایي چې دا په خپله خوښه په دې لار روانې وی نه دا راته الله ښودلې ده وی دا خو په دریاب ورغلی ده اوس به څه کوو هلته دریاب او دې خوا د فرعون لښکر اوس به کیس په دې لاره ولې رالې موسی علیه السلام الله ته وی الله سوکم فلما ترى الفئه قال انا لمدركون قال كلا الله را الله نیکړو هغه دې را ورسېدل الله وی نه هیڅ هم نشي کولی ورده په دریاب دی ته ور نږدې شه چې نږدې شوې کونټی والی یو سا کونټی یو له دریاب کې خدای دولس دارې جوړې کړې هوا پکې وچلېده ځمکه مچه شوه او اډه روکه چې بلومبی لار د پلانکي قوم دویمه د پلانکي درېمه د پلانکي چې ازدحام جوړ نه شي هر قوم په خپل اسانه لاړ شي موسی علیه السلام سره د قومه پورې و او فرعون چې څنګه راغی نو د خپل قوم ته وی وم لیدل دومره زما روب دی چې هلته مو دریاب راته وشلېده خو چې را نږدې شو که نه نو بیا په یاره ټرتار پې ولګېد ټرتار یرا سینا چه وردن نشو چه تا غرق نشو رسول الله مبارک فرمایی وی جبریل علیه السلام را تاوی چه اس پی اخوا دی اخوا کول اس پا می ولد قیزین اونی ولو کلاس پی ورک ورا دن نمیکلا او طول قوم ور پسی پا غلار ورا دن نشو
او چې سنگ د دریاب دی میاست شو موسی علی السلام اوته بیا بی ولا کونټه اوسا چې کونټه یو لا دریاب په او جنگید شپګ لک فوج فرعون ټول خوده غرق کړ تباش. رسول الله مبارک فرمائی بخاری کی حدیث تے کہ جبریل علیہ السلام راتے وے چے اے دا اللہ رسول ارمان کا آغا وقت دلی دلے وے ما دا دریاب دا ویخ نا تورا خٹا رو ویستا دا فرعون پا دا خلکی بے منڈلا پا دا خلکی دا مارونو دا ظالم انجام دا سولید شپگ لکا بعض علماء لا دیر یادی شپگ لکو ظالمان و فوج پولیس سرا خود پا دریاب غرق کر او موسی علیہ السلام سره د بنی اسرائیلو الله حفاظت وکړه. او بیا په کم میدان ته چې موسی علیہ السلام لاړ هلته ولا من او سلوا راځي ترنجبین راځي سیسه ملزان راځي هغه خوري او د اوریازه سورې په د پاسه ګرځي او د موسی علیہ السلام د معجزې د اوبو نه فایده اخلي هغه بس کی هغه مصر هغه باغونه اغا کورونا اغا کلی اغا سر اغا سپین ټول خدای موسی علیہ السلام او بنی اسرائیل له ورکل او فرعون دا قوم خدای هلاک او تباہ کړ. دی وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې الله ظالم له موقع ورکای خو چې کله اونیسی نبی نه پریدی. او دی وجه نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای اتقوا الظلمہ اے بندگانو د ظلم نه ځان وساته. فإن الظلم ظلمات يوم القيامة دا به د قیامت ورځ باندې تیاری وي تیاری. بهر کې دې کې سبا خبرې پاتې شوې که موقع وي انشاءالله آینده جمعه بم په پټې له غونډې خبرې وکړو. خو صرف دومره خبره تاسو په مخ کې ږدم چې د ظلم نه به ځان ساتو. مخلوق خدا باندې ظلم به نه کوو. او د خدای نه به دا یو سوال کوه چې الله مم ظالمان که مم مظلومان که که ظالم شوی بیا تبعی ده که مظلوم شوی نو بیا تبعی ده. دا سوال نبی علیه السلام هم غوښتی دی دا به مونږ هم غواړو. او د ظلم په مقصد مې پوه کړی څه ته وایي چې کم اندام کم سیز الله کم څله پیدا کړی دی هغې کې به استعمال یې د هغې نه علاوه که د بل سیز کې استعمال کوه دې ته ظلم ویلې کېږي. نو نور به انشاءالله آینده جمعه کې که الله مقره کړه بیان به وکړو. رب العالمین ته مو د ظلم نه وساتې خدایه مو ظالمان کې مو مظلومان کې الله ته مو د مخلوق د شر نه وساتې او مخلوق زمونږ د شر نه وساتې.